بسم الله الرحمن الرحیم باب الاحلال من حيث تم بعث تم بعث الرحله راحل سفر لته امبیاس پاسه دوته الهلال تلبیه و د عربو عام سفر با پسور له باندو او خه باندو ته د بعد کی خید اچ کل او خروانه شی بیت الله طرف تا هغه ټیم باندې انسان تلبیہ شروع شوه غل دا قدم په قدم د احادیثو کې مغتاج کم تعلیمات راکې نو غداوی چې هر ځای کې واه صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمل تابعداري کولو دا ډیره وړه خبره ده موږ په نظر کې چې او خپاسی او روانشي ته تلبیہ وای مغته وړه خبره ښکاری لیکن صحابی پر عمل کوي ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم همدغه شان لیدل غوښتل دا, دا فرق دی زمونږه د صحابه او په مېزکخ چې مونږه وځیلټو او اسباب لټو هغه نورستو به عمل کو او صحابه داسې نه دي ارای چې څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدل هغه شاندار عمل کولو کوشش کوي عبد الله ابن عمر رضی الله عنه او صحابي دې عمر رضی اللہ عنہ زوہی لال رضی اد والا صحابی دا غنده تپوس کلو عبید بن جریج تابعی دا و دې عبید بن جریج ویلو له عبد الله ابن عمر عبد الله ابن عمر ته ویلو د خپل شاگرد چیا ابو عبد الرحمن ابو عبد الرحمن تعربو طریقہ دام دا چری یو هغه خپل نومي کمچپلار مور يخيخ یسمه محض ورته وي او یو هغه نومي کمچ د اولاد پنو مشهور شي یاد یو صفات پنو باندې مشهور شي هغه ته کن نیت وي دا پ عرب کې د احترام طریقہ و هغه سلايب عزتمن ګن له کېدو چې دا هغه وا کن نیت وو قدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشر اولاد چگم دے آغا قاسم دے تو دیو جناد آگ کن نیت ابوالقاسم دہ مشرولاد پنم بانوے کن نیت کے ہو دو تا قاسم پلار اور چا کہ دا مشرل پنم بانو بے کنیت کے ہو لیکن دا عمر رضی اللہ عنہ کنیت ابو دے ووجدارہ چې دا غلور حفصار رضی الله عنها کبه چې پر رسول الله صلی الله علیه واددا ام المؤمنین دا راغه عمر مشر اولاد ده ته د ووجدارہ کو نیت ابو حفص کله داشو موشي چې دا دیو بنی آدم زوینه لورې نه خو اسې نوم کې دي داربو کې دا رواج مو کله عائشہ رضی الله عنها اولاد نشته اغې ده به او محمد الله زه ته عبدالله مور هغه تک بیا خلک ختاشي ریسوک وي دغه ماشوم زایش او اغلې نومي خو سوګیداسماز وي د ویل دا دا تحقیق نه دی تحقیق دغه چریبا به اولاد او بچی لا بی اولاد سره به نوم کې هره کوي دا د زنانو هم مودناري نو نا به مو داو کلا دا اولاد د وژراشي کلا د یوسفت د وژراشي لکه ابو هريره کوم ناپوهه خلک چین آري وي چې ناخه د پښو پلار شو داو غلط نوم دی پښو پلار نه دی دغه ما شوبو نه پښوگان به له بول په دې ورته ابو هريره وې پښوگانو والا دلته اب د پلار په معنی نه دی سلهج چې کومه جبه وای نو دا غیر جبه قواعد ضوابط ورلوتل پګار ابو حریره دا ماننه دا پاکستان کې ډېر شي خلک لګل کړی دی ابو حریره باندې ډېر مخالفین په کې دا و چې دانو غلط دی څنګه دا نور خو حریره نشته او نه دا ګنده سبنی ادم نه بلکې حریره باندې پښو پښو بلار سي دا حتک دی دا بي زدي او هغه ټول حدیثه رد کړی چې په یخه ابو حریره لفظ لګل او دا پوی کنا نادان خلک و ابو حریره پښوګانواله دیوی چې ما او ماشموالیږي پښوګان سره لوبه کولې دروازه ما یې سره لوبه کوله او د شپه مې یوونه کې کینول فصمانیه وا حریره دا یې وینه خلکو ماته ابو حریره ویل شروع کړو کلکل ابو تراب یو لفظ ده علي رزي الله هو کنيه ابو تراب ده ابو تراب کنزل ني باقي كتابونو کيلي کيلي دي خلخ بدار کنزل هغه تا ګولې لکه څنګه کنزل به ګولې ابو تراب به ورته پتا د پدانستان بېلمي جهلډر ناکار اسز هغه ته به ابو تراب پدهوي چ سيد فاطمه رزي الله الها د غبيبي دا رسول الله سلام نور رسول اللہ علیہ وسلم لور کر لڑ علی سرے سے کارو سیدنا علی کور کے نو نو تپو سے ہوگا دا فاتم رضی اللہ عنہ نا جی علی سو شو نا غیور تو وہ ایل چاگا چا ما جنگ کرد ہے کی دا خود دا خواہر میں اس کی جنگ رہ دی تو تو میں میرا شیدہ فطری مسئلہ رہا اگا, اگا, آگا اگدول نہیں بگا جنگ شوید ماسر خپشید جماعت تطلید اچھے لانو علی رضی اللہ عنہ ہو خورو کے پرو پروتو خورو تاروے کے تراب ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدھے ہیں را پاسا وے سنڈا وے فرمای القمیابہ تراب پاسا خورو والا ابو تراب خدا منا نکل دل نہیں دا ابو تراب نمہ غطب یادے ٹولنے زیادت خوخو یہ کہچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مردہ نمہ غستے ودا کر زان پدې په ور وळे چې کو نیت دا سایاونه نه بلکې عربو کې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کوم ور تصننت وایو دا د خپل مشره اولاد په نوم باندې پکاردیږي کې هولیش خدا عبد الله بن عمر د کو نیت ابو عبد الرحمن د عبد الرحمن پلار هدا ته پوس کیږي دا غنا چې رای توکا تسنو اربع لم ارى حدا من اصحاب کې اسنوها ما ته لې دلې یو سلور کارونه کوي او باه ستاپ مرګورو کې بل څوک نه لیدلې چې کار کوي ته خبره ته وګوره نور مرګريا کار کوي یا نه کوي هغه خبره نه کوي دا هغه خبره کوي چې ستاره نور مرګري ما ندې لیدلې چې هغه شان کار کوي ته مليدل په دی وند دا د واړه خبرې جدا جدا دي یوسلې چې کلا صحیح عالمی حق پرس عالمی هغه ته د یوسیس تپوس او کې جدا سیس موجود دی کینې موجود سمات لوي نه ګارا پویږي او واقي هغه سره د اخرت د مؤاخذه یری دا بتاته وی چې ما خو جرداشی نه اټه حکم چې نه پویږي نه بسمدږي دانشته دا د واره خبرې د دا جو تاریخ پویا سڑے انکار نہ کہیں تانے لی دلے ٹھیک دا بل چاہو بلی دلی دے خبر دا مطلب نہیں جو نور صحابہ دا سے نہ کول بلکہ دے مطلب دا رہے چھ دے اور توی ما تلی دلے پائے کارون اور نور سکر پائے کارون نہیں لی دلی قالا وما ہیا ابن جریج عبداللہ ابن عمر دے تپوسو کہ ابن جریج اغسری سکارون نہیں اور تو سلور کا نو ویل رائی تو کا لا تمس می لر کان الا الا ال یمانیین ماتلی دلی چت کا بیتل لشی مکے مکرمه تللشی او کابا کے اسرف یمانی ارکان جیکب خولخ پکاوا کے اٹول کاوا د خلو نه یو د کاوی خ دیوالو دی کی طرف تا اغه کولوللي او بل حجره سوت کولوللي پادشو پاکستانيانو دي خور دي خکولاينو دي وسو دي هو بلال له شيوخ به زيوا کړه با مقام ابراهيم خکولي ال د وټو نه خي سوغر په رضان مګي له له خلک کي عالمانه دل کي چا عالمانه کي جاهلان په وسه امیدو ساته تو لاخ کو معلوم ہی گیا خی ہے مغی اور حضرت کو لے نو نور صحاب دا دا چرائی تو کا تل بسن عال سب تیا ارب جن سادو چی بدخپو کم پیزار جوڑو دا دا پار پیدا چی سره وکلا لال شانداریا سرمن به وچکلا او ټول ناروسته وباسای کیسه تسمیمه اسمه وا چله بخبو ګول دغه نعالی د نورق ومنو طریقه دا او چریبا دغه شرمنی دا پاکګله شکار مارو په واچو وخت میختبه تریکل بدوی ودم ختم شو نه ته سبتی نعالو یعنی به به وختو پیزار رائی تو کا تل بسن عال سبتیا تما لیدلے چت آ پیزار ہے چی پائے باندے ویخت نہیں تادم کار شو آئی تو کا تس نہ ہو بے سفرا تما لیدلے چت کلا زان مائے دا سے خوشبو لگے چائے کہ جڑوا لی آ خوشبو کور جڑو لا د رسول اللہ علیہ وسلم ترہ ابو طالب دا غنور سکار نشو ګولې نابکور کې خوشبويات جوړول دا غواړه سپیشل وي د ګرځدو نو خدای باوجود چې ګرځین نو وښه بسنګتی رہی کور کې داله خوشبویا نه جوړي یا خرسي دا یې کار خوشبويات هغه اړې په ځيال رنگ کې جوړولې په چا د زافراني رنگ وایو یو خطدا خوشبو لگے چې په زافراني رنگ کې جوړي مابل سوگنے لئے لئے دا سر کی او باللہ چوئے رائی تو گئے دا کنت بی مکہ تا احل الناس او ما تری دلے چکلتا پا مکہ کی نو خلق چکلتا زل حجی میں آشوئی نہیں گنا یکم زل حجی شی احل الناس ازار اول حلال اگی تلویہ شروع کی دا گئے خلق کی سی ازار اول حلال دو ولم تو ہلا انت حتان یو مترویہ اور تہلال نہ نمک کے حاجان پل ساروی اب گئی راغی ساروی سیاح حوخا نگن اخلا اللہ رب العزت دا طاقت اور گڑ رے چداغ کل میں اب جذب گئی خوب کینه یو ودا دروغ دی چې دغه خوب کې وبیل دغه خوب کینه یو وو او به چې کم ده دا په داغي په کولمه چې کم ده مادہ جذب کوي دا یو ور ودا په اړه جذب کولیش تاسو باندې رې وبس کېګا رې وبس کا بیا په سیټه پلس دی لیک تاسو خو نه چې دا جذب کوي دمر وبس کا سمجه سکي لا غلط تب خلق خی خلق خدا چډې راته وبس کرا چلوي زياته وبمس کا سمجстаў مي زبردست کوششي اغم برداش اس کا روزه کې له خیال نه ما خام کې ته کې يدا يو يو بټالو وهر بیا سه چري دا دایس جندې سوبته خبردار شربت پرې غړي خا تريو بریو غړي خوګ بمي لیکنا برداش کې نه داګه ته و خونهګا لہو خال اللہ طاقت ورکړلې داږي کول می چې کوم دی مې ده دا جوړ کړلې دا سنجي دا هغه وب جذب کوي او چې کله ضرورت پیښ شي ل بیاوم هغه وب هغه استعمالې او دا باغې ورو دا غي یو مترویوې تربیې باندې او وب ورکول ساروي مړول پوبو باندې دا باغې مینان اتلو نه مخي اور اسکول دا یو مترویې قال عبد اللہ نا عبد اللہ اور دوست یہ سوال جواب کی عمل ارکان تجدہ تپوس کے صرف رکن یمانی خلے او حضر ست خلے فین لم ارا رسول اللہ صلی اللّہ علیہ وسلم یمسو یمس یمانی چما رسول اللہ چاگا بص صرف دگا یمانی رکن حضر صحلو نور بین را سحابو ایمان ده بچو څنګه کړي ځاښان دي کوم چې څنګه ندي کړي ځاښان نه کوم دا یو جواب دی دا خی تاسو سحابي هغه په دین کې خپل عقل نه چلے اچھا خود عقل راوی جټولہ کا عبادت الله هرځه چې د خپل کوټیږي باځ خلکو قیاس هم کړی ته کومه آیرو ده الله نه هو بکودا چلا لیکن نور صحابہ دا خبر نه منل اغم دا قیاس کړه او دا غي تیاس ته اعتبار نه وکړي چې ما ګټي نه وکړي سحابی مر ګټي نه وکړي خدا موږله طریقه راغی قانون راکې چې کله یو کار رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړي دا غي نه کول بګار دي او چې کمه یې کړي نو څنګه یې کړي نو هغه شانته کول بګار دي یوسړې وا سپیکر ته لاله او چرې به وی لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله تا ورته دي چې وایس کته کې نه چرې وا خاموشه سره ذکر وکه دومره جهارو کې د ستا غوګنه وري نو تا پسیه پراپه ګنده را جوړ شي چې داسړې ذکر نومه نه دا دا خلکو بیماری دا تبې سمې پوې وې چې دا شه داسمه کوه دا سه وکه مقداس کولو باندې هغه سمې نه ویل لکه چا هو د ځان دین جوکل یو څلې چې د الله او دغه رسول دین مني هغه داسې مبارکات نه کوي سید علوسي بغدادي ډېر لوه عالم د تفسیر الرمانی دغه کتاب ده هغه وی پخپل کتاب کې هغه لیکلی چې یو څلې او هغه د الله نه سیوا بل تر امداد شویل چغبه والے دیر بڑا و نوار دا اللہ نو یرے گا اللہ ترہ مدد شوائے ہیں بل چانہ سے چلے ہوئے یہ پلانی یہ رو ہے یہ پلانی یہ رو رس ہے ما خب ہوئے کہ دا قرآن مطابق چبائی دا رہ مدد شوائے لائق اللہ دا. تکلیف کے اللہ رہ رسی سار جیزہ بازار تو وہ تم نخلقوں کے مشہور ہوا زمانی میں اگستو چاگہ دا اولیاء و من کر رہے ہیں ما ویلی سو اخلقوں تسجھو گئے تا دا دا خلق مزاج دے اوت بہت ویل دا خلق و کار دے لیکن صحابی سے گئی اگر وہی نا ماں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دغل دلی دل دے بس سچی اگلی دا شانت کو کنور سوک سے کئی نو گئی دے انی لمر رسول اللہ علیہ وسلم یمسو اللہ الیمانیین و امن نعال السبتی او تا پما دائے تراس کے دا تا پوس کے جدا بے ویختو کیڑے دے ولے چولی فانى راىت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعل الذي ليس فيها شعر ويتوزع فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم مالدلغه چا د بار نه کي له را اولوي پي ويخت نو نماز هغه په پخ مو کړي او پي کې به وضو وکړو نو زم ما کي له چوبو وضو بگه کو ما شي ګناه نه یعنی در رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د عمل تابعداری ما پدې کوم غل هغه پکې او دس کو او دس دا مطلب څنګه چمغه وایو موږ چې خپې وینې نو موږ وایو پلاستیک واره کې غړې پګار دي چې خرابې یي نه از په کې او دس کوم مطلب دارې چې زبګیل باندې خپې ور داخلو لشم ماشان دا بر رسول الله صلی الله علیه وسلم کو و اما سفره او تجکم زړو چته زړ خوشبو استعماله زړ رنگي پايکي فائن نه رايت رسول الله اسلام يسبو بها ما رسول الله صلی الله عليه وسلم ليدل راچدا رنگ به استعمالو اين خوشبو چي به لګورا نوار غواني زړ واخ يو کپلي ني زړي ادي دا مسله او يو خوشبو لګولني معمولونه کپڑا باندې يا وجود باندې نو ما رسول الله صلی الله عليه وسلم ليدل راسي فانا احب و انس بغا بہا نو زم دا خخو ما چ زم زان مان دا کس مرنگ گلا گم اغا سے رنگ نو بلکہ خوشبو والا رنگ بو این دا اگے عطر و رنگ چ گم دا اب زیڑو وز دا غوال ما دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشان کارو کو پاتش فصل ما خبر ہے تو احلال الگ کے جستا سارے پورت سی امل احلال فینی لم ار رسول اللہ علیہ وسلم یو ہلو حتا تم بہی راہ لو نما پر دمر جن کے رسول اللہ علیہ وسلم چرتے نہیں ڈرے چداغ او خد نہیں پاس لیے وغد احلال کری یعنی چی او خب روان احرام میں اوتڑو پ او خب کینا او خب روان شو لبیک اللهم لبیک بے شروع کر کم دینا تمیقات نہ اون تاسو ما ویل چې موږ خلک میقات دلته په خبرو غوڼې غا صاحب په طرز عمل په شپه هغه میقات کې مو علغه تلبیه وي چې داغه اوخه چې ګم دی هغه روانش وله رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې ویل وخپل جنته غواره رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابه کرامو جنته غواره چاری په هر هر شیز کې شوق falo غي ته چاچا قول له ترجیح ورغی او دا ری اتباع څنګه کی ته دنیا او اخرت کامیابی پسی شي کی دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حکم منلو کی نه دی او دا هغه شان عمل کول کی دا مون خلک اول نه کیه شان بدعت وګی هغه باندې موږ غړي خبر هوګی چې حکمونه منلو کیری منل نه کول کی دا غرسنګ وعده کړه نا شان وادوګا اغه څنګه ما شو مان صنعت ګلې اغه صنعتوګه کړه دا ما شو بار نو اغه څنګه لونه وعده ګلې دا لونه نه ده دګه فرق ده ز مونږ د صاحب کرام په میس کې چاږي اغه عملي کوي زمون خلک په خله منیدشه یا زمونه ما او زمانه به ده منی منی عمل بغلګه دا سلور واړه سزونی سلور احکام دی سید ابن عمر رضی اللہ عما پہ اخبل عقل نہ استعمالی بلکہ اغذا ہوئی کہ رسول اللہ علیہ وسلم دا سے دا سے ملی دلے کولے نظر قوم او دا سے ملی دلے او چنئی کول اللہ سے نظر سے نکم دا زموں دین دے اقول قولی حاضر اللہ رک